والله جعل لكم الله جل شانه کړی تاسو د پاره من بیوتکم له کورونو تاسو نه سکنن د اوسېدوځي وجعل لكم او کړی تاسو د پاره من جلود انعام سرمن سارغونا بیوتن کورونه خیمه تستخفونها جتاسو سپکمه هغه يوم ظعنكم ورد سفر خپل ويوم اقامتكم او ورد ډېر کېدل تاسو ومن اصوافها او د وړو د هغینا او اوبارها او د پښمونو د هغینا او اشعارها او د وشتو د هغینا اساسا سامان د کو ومتاع الى حين او فائدہ یو مودي پوری والله جعل لكم والله جل شانه کړی تاسو د پاره مما د اوسجنا خلق ظلالا چې پیدا کړل سوري وجعل لكم او جوړ تاسو د پاره الجبال غرون اقنان غارونه وجعل لكم او جوړ تاسو د پاره سرابيلا جامي تقيكم الحر چې اوسه تاسو د ګرمینا وسرابيلا او جامي غري تقيكم بأسكم چې اوسه تاسو د جنة كذلك تمشاتي يتم او قرب نعمته او نعمت عليكم فتاسو باندې لعلكم تسلمون د پاره چې تاسو حکم منئ فإن تولوا بأكثر بمخواري فإنما عليك البلاغ بشكل تابع رسول مبين اختار يعرفون بجانب نعمة الله نعمة الله ثم ينكرونها بإنكار بداغنا وأكثرهم الكافرون أكثر قدرنا شكرا نعمتنا تذكرة دې تفسیر سره الله جل شانه فرمایي چې ما تاسو باندې کوم نعمتونه کړې دي هغه کې یو نعمت دا چې تاسو یې خپل د مور د میاندو د ګیرونه راوستي په داسې حالت کې چې د هیڅ چیز نه خبر نه وي تاسو ته قوت سماعت قوت بصارت د کتلو صلاحیت د اورېدلو صلاحیت او د شانتي د زړه چې کوم نظام دی هغه تاسو ته درکو دې لپاره چې تاسو شکر ادا کړئ او اوس په دې آیت مبارکو کې مزید د نعمتونو تذکرہ فرمایي چې الله تبارک وتعالى آزاد دي چې کوم ذات تاسو له کورونه درکړل د سکون لپاره او دا شانتي ساروي درکو چې دغه په سرمنو کې دغه په وختو کې دغه په یو څه کې تاسو لپاره ډېر منافع دي چې دغه تاسو قسمه قسم د خپل ضرورت سيزونه جوړوي او دا شانتي الله تبارک وتعالى غرونه اوني او چت زینه غارونه تاسو د سہولت لپاره دا بعض زینو کې تاسو بعض زینه د سوري لپاره استعمالوي بعض زینه د مختلفو منافعو لپاره چې تاسو استعمالوي نو الله تبارک وتعالى دا ټول نعمتونه تاسو ته کړې دي بیا نبی صلی الله علیه وسلم ته تسلی ده بیا هم دې ستا مخ اړې نو ته هو دې تخکار تبلیغ کوونکی تاسو کوونکی او دې خو دې نعمت الله دغه باوجود دا نه چې دې انکار کوي اکثر په دې نه شکر والله جعل لكم الله جل شانه جوړ کړی تاسو لپاره من بيوتكم تقولون استاسنا سكنا وسيدوزي وجعل لكم وجبري تاسو لپاره من جلود الانعام تسرمنو تسارغونا جلودا قورونا خيمي قورونا چې دوه قسمه یو هغه چې کوم د کانو د خټونه او د مضبوطو سيزونو جوړ شوي مستقيم فوق او یو د نزول قرآن په وخت کې کوم د عربو قورونو هغه چې د اکثریت دغه د چمړې د استعمال نه د کجورو د خاخونو د استعمال په ذریعہ باندې چې هغه قورونه آبادول او هغه کې بجن نو دغه طرف ته اشاره والله جعل لكم من بيوتكم سكنا الله تبارک وتعالى تاسو جوړ کړو تاسو لپاره قورونه انسان چې کله پیدا کیږي نو په کور کې پیدا شي او کور کې غټ خپل ځای باندې خو چون کې دا نعمت د الله تبارک وتعالى طرف نه داسې نعمت دی چې انسان د دې احساس کوي د دې قدر هغه خلکو سره چې کوم خلک به کوی او کوم خلک د ستوري لپاره د سر د سوري محتاج او داسې بهر ولو اسمان لاندې چې هغه ژوند کوي او د خپل کور لپاره د سر پټولو زیات لپاره چې ارمان کوي هغه خلکو ته دې نعمت قدر وي چې د الله تبارک وتعالى طرف نه دا کور څومره نعمت دی او دیم چې دې الله تبارک وتعالى فرمایي چې ما تاسو له جوړ کړی د کور سکنه د تاسو د سودو لپاره تاسو د سکون لپاره نو معلومه شو چې الله رب العالمین همیشه د هغه څه تذکرہ کوي چې کوم مطلوب او مقصود څه دي مطلبي او مقصدي څه دي یعنی د کور عبارت دی د سکون انسان چې بهر دنیا کې مهنت مشقت مزدوري وکړي او ستړي شي د دنیا د دندونو تم شي کور ته راشي نو الله تبارک وتعالى د کور چې د انسان لپاره د سکون ذریعہ ګرځولې دي خو چونکې کله مسلمانان چې د الله د دین نه لري شي د الله تبارک وتعالى احکامات نه لري شي دین فطرت نه دین اسلام نه لري شي نو بیا دا کورونه خو د عبادت په اعتبار سره د زیبایش د آسایش او د نمایش په اعتبار سره کورونه ډېر ښکلي ظاهرا بهر نه خو چمک دمک او ډېر ښه اعتبار سره ښایست پکې موجود دي خو اصل مقصد چې کوم د کور الله تبارک وتعالى ذکر کړی دی چې کور د سکون لپاره دی هغه سکون نه محروم دي موږ تاسو کور چې څومره ظاهري چمک دمک نه کور چې هغه مالمان وي او غټ نه غټ وي او قیمتي نه قیمتي وي هغه عمره په کور کې دنه بېچیني وي اضطراب وي مشکلات وي پریشانۍ وي ولې چې الله تبارک وتعالى کوم مقصد لپاره دا کور د نعمتونو راکړي د الله عبادت دی د الله رضامندي ده د الله شکر ادا کول دی او هغه نعمت قدرداني ده دا قدرداني ونشي
الله رب العالمين اصول قانون تعالى الا بذكر الله تطمئن القلوب تزول اطمینان سکون تسلی عافیت سلامتی دا هر څه د الله عبادت سره تړل شوی دی الله ذکر سره تړل شوی دی د الله د شان احکامات سره تړل شوی دی چې په کوم کور کې د الله رب العالمین نافرمانی کې على الاعلان معصیت او ګناهونه کې امور لا نافرمانی پکې کې په کوم کور کې پرده دی به حیايي دی به شرمي وي او په کوم کور کې د یو حقوق لحاظ نه ساتل کېږي مشر د مشر نه ویل کېږي کشر نه ویل کېږي نو دا د کور سکون چې د تباہ او شي اصل مقصد د کور چې د سکون دی وجعل لكم وجعل تاسو لپاره من جلود الانعام وسرمن سرونه بيوتا كورونا خمين تستخفونها تاسو سپکو می هغه یو نظرانکم ورسته سفر خپل د سفر په حالت کې خمين راغون دي ځان سره سپکو ګرځوي چمونه چمونه ويوم اقامتكم ورسته د رکدل تاسو کې اقامت په حالت کې چې راغون ضرور کې کوم تاسو پکاري چې سفر د ځای راپاتې کې ځان سفر کې استعمالوي ومن اصوافها او د ورود هغینا د سرمن د کوم ساوي د موږ ورونه او اوبارها او د پښمو د هغینا مختلف قسم سجنة جديدة وأشعارها أو الخطوط بين أثاثا سمان دكور ومتاعا وفائدة إلى حين ومديكه والله جعل لكم والله المشان وبرتاسو مما خلق أبا سجنة جعل بيدار من الزجال السوري وجعل لكم ومجور بالتاسو لكبارا من الجبال دهرنا أكنانا غارنا وجعل لكم ومجور بالتاسو لكبارا سرابيلا جامي تقيكم الحرة جعوسات تاسو لقربينا وسرابيلا أو جامي من صغري تقيكم بأسكم جعوسات تاسو لجنة يو لباس هغه چې یخنۍ ګرمۍ نه انسان د وجود حفاظت کوي یو لباس هغه چې د جنگ په حالت کې د غش او تیر وغیرہ د وجود حفاظت کوي دا ډول د الله تبارک وتعالى نعمت کړل كذلك كما شهدتم نعمته وربوي خپل نعمت علیکم وتاسو باندې لعلکم تسلمون دې لپاره چې تاسو حکم ومنئ دا فإن تولوا فاستجر دې مخواړه فإنما عليك البلاغ پس بشک پتا باندې رسول دې مبین اخکارا يعرفون ببيده نعمت الله نعمت الله ثم ينكرونها بإنكار کوي دا نه واكثرهم الكافرون اکثر کومي ناشکر دي الله رب العالمین نعمتونه مدخوي او اکثریت هغه ناشکر